اسمعي خلاص لدى تصويران او دا ویډیو غانه چا وایرل کړلې چا ول ستوري نه منی وخی جولې نو دا خطرناک نیوز د پاره زموږ د چینل ضرور سبسکرایب کړئ ملګرو دا د پی ټی آی جلسې تلې وا او چرته په لار کې تی موبایل روک شوی وو خو دې ته پته نه ولګې د دې چې ما نو موبایل څنګه وړې دا هډو خبره نه و دا موبایل به چا به مين ته او چاله په لاس ورغلې وو نو بس ستوري نه غلطي ویډیو غانه تشیر کړې دي خو اس مې خلاص دا خبره کړې ده چې د ما 15 کاله سوشل میډیا استعمال لا خو د نن تاریخ فورې ما د غلط پوسټ د غلط ویډیو سوچ هم نه دی کړای نو ملګرو دغه الزامات چې به کوم لګیدلې دي د دې غل نه دی صحیح خو دې دا خبره وکړه چې ما خپل پیج واپس سیکې ورکو نو دغه پیج د سیکې ور شو نو د په لایو ویډیو کې ویل چې زمانہ سه غلطی هم نه ده شوی خو یعنی زمانہ موبایل ورک شوی او په دې وجه باندې زه بدنام شوم نو ملګرو د دې د بدنامولو کوشش مکوئ دا فیسبوک او سوشل میډیا دا لړلې د سم د دې د پوسټون نه نو ملګرو هیڅ دغه شان سټینشن مینشن نشته دا پر دې تور سره دا د خیال ساتل